زو افغان کرکټ لوبغاړو د خپل میاندو په مورید جالب خبره سلام او ستړي مشه افغان سپور کې درته هر غلاس وایو کچینل منو سبسکرایب کړئ دا هم در سره سبسکرایب کړئ نجیب الله زدران وای په کومه ورځ د افغانستان د کرکټ لوبه وي مور می خیرات وباسي دوهاوی کې وی چې افغانستان لوبه وګټي یوازې ما نه بلکې ټول لوبغاړي خپل سکا زمن غني ورپسې رشید خان وای مور می راته ویل چې ته دا بال راوړه چې تاسې پرې کرکټ کوئ ما چې کله هټ بال وروړو تر پنځلسو ورځو پورې راسره نغږېده چې ته ولې په دې بال لوبه کوئ که پرې ولګېدې او خوږ به شې فضل اکبر کې وایي چې کله لوبه وبایلو بې مامې مور ډېره زیاته خپوي مور مې له کرکټ لوبې لیدلو سره ډېره مینه لري هیڅ لوبه ترې بچ نه خوري ختمې یې ګوري ورپسې محمد نبی وایي چې مور مې راته وایي زویه د وطن خلک ډېر خپه دردمند او ډېر غمونه یې لیدلي دي د هرې لوبې ګټلو لپاره ډېره خوري کوه ملګرو ته دې هم وایه د وطن نوم او نښان تل خسک وساتی ګلبدین نایب وایي چې کله چې د افغانستان لوبه وي په هغه وخت زما مور په جاینماز ناسته وي د لوبې د ګټلو لپاره نپلونه او دعاوې کوي ورپسې عثمان غنی وایي چې په کومه ورځ چې زموږ لوبه وي لوبغاړي ته تر ښکته کېدو مخکې مې مور سره په موبایل خبرې کوم راته وایي زویه خدای مو کامیاب کړه دغه به د څو افغان لوبغاړو د میاندو جالبې خبرې چې د تاسو سره مو شریکې کړئ نو زموږ ویډیو هم دلته پای ته رسیږي نو ښه وختونه ولرئ هېچارې په الله مسپارمه